وای خپل مرام ته رسیدل به درته ګران شي، خپل مرام ته رسیدل به درته ګران شي، که په لارو غ پیدل اوس پته ګوري. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. ارشاد اخون خیلی یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. دا مهال اسلامي اکل پېښور کې موجود یم. زموږ ډېر زیات خوږ مشر د پښتو ژبې یو درون شخصیت جناب عباس یوسفزی صاحب راسه پروګرام کې موجود دی. سر د ټولو نه وړاندې ستاسو ډېر زیات شکریا ادا کوم. ستړی بشي وخت راکو پروګرام برخه وسې جوړ شي خوار بشي ډېر ستړی بشي ډېر مهرباني سر. ګرانو کتونکو که د عباس یوسفزی صاحب موږ ډېر تعارف هم کوو، هغه تاسو پېژنئ. عباس یوسفزی پښتو ژبې لپاره ډېر زیات کار کړی دی او ډېر زیات اوس هم محنت کوي، کوشش کوي، لګیا دی. نو سر زیاده کوي چې ژوند مو څنګه تېرېږي، وخت څنګه تېرېږي سر؟ ډېر د الله فضل دی. زه خو ډېر خوشحاله ژوند تېروم او د هیڅ چاره هیڅ تمه نه لرم. نو بس د چاره خفه کېږم نه، چې چا چاره سره ښېګڼه وکړه خوشحاله شم، او چې چا بد وکړو نو زه چې دا اکسپیکټډ وو کېدای شي داسې. ګرانو کتونکو موږ کوو ګورو سر، نو هر یو کس چې یو ډپارټمنټ ته ځي یو سبجیکټ سلیکشن کوي، نو هغې نه مخکې د هغه سره سوچ وي چې یاره زه به دې طرف ته ځم، زه به پلان کې مقام ته ځان رسوم. سر دا راته لږ زیاته کوي چې پښتو ته راتلل ستاسو څه وجوهات مخکې هم څه سوچ لره چې پښتو ته به ځم؟ او ستاسو یو خبره هم ډېره مشهوره شوې ده، زه اکثره اورم وایي کار یو پیل ته ځي وار یو طرف ته ځي. نو داسې وکړه لکه څنګه چې عباس یوسفزی صاحب پښتو کله ځانې مرام ته رسولی دی سر؟ اصل کې داسې ده چې په ژوند کې چې هر یو کار کوي نو اول یې کومه او چې کوي نو بیا ښه به اخلاص کوه. زما د وړوکوالي د شاعرۍ سره شوق او د نصاب دا کتابونه چې په دې کې چې کومه شاعري وه، هغه پښتو، هغه اردو، هغه انګریزي وه، زما به ډېره خوښېده. نو هغه شوق زه راوستم په یو وخت کې. ما چې کله ګریجویشن وکړو نو د هغې نه پس ما فیصله وکړه چې یاره زه ای بی اردو کوم. اے بے اردو تب لاڑا با پریویس پہ کڑے بیا خپل رور او یا بابا بے اللہ دیو بخی اگر پا وچ کلک زور با دی ز پا ایل ایل بی کی داخل تاو پا ایل ایل بی کی پا بیرٹ با دی زبار یو جی دی بخی وا بچا آگا دور آگا لی وزا پا کی پا بیرٹ پا ٹاف خو ایل ایل بی سر زبا آگا سے شو خلو تا دو کالو با ورز کم دو کالو کی ایل ایل بی کی دا با وکړه ایل ایل بی. دا یې نه پس بیا با خپل رضا په ایم ای پښتو کې داخله واخیست خپل سایز. بیا دا یې نه پس ایم ای پښتو کې چې به داخله واخیست نو پریویس د اتحاد ورځې د زده وی چې زما ایډمیشن کینسل کړی په ورځو کې دا قانون و چې دوه ډیګری لري نشي اخیستی ریګولر. سیاستدانانو د پارونو بوک پکې مقرر شو نو هغې کې بدلی هر څوک بیا خرابېده. نو زه لاړه به پرایویټ امتحان او پرایویټ ما سو بټاپ کړو بدله بیا راله وو فائنل کې بیا ریګولر داخل شو. پرته بدله وی چې زبا د پښتو سره د بیډه کې سو چې زبا د وړکوالي له خوا خپل جواب او با تخلیق اول په اردو کې کوم. بیا یو ورځ د اسلامي کالج کې مشاور او پروفیسور موسر احساس سره په وخت کې په دې چوکۍ دا سوچ چې اوس زلاست دی خبري دې چارج دا آل پاکستان اردو مشاعرہ اور پائے کہ بوگا بے اس طرح سنور شاگردار تو بہت سارے سال سے بوئی جتا سو پہلے مشاعرہ کھپل کلام پیش کیا تو بابا کے خپل یہ غزل ہوئے چکل مشاعرہ ختم شورا شاعران بہت سارے سال سے بے زمان کورتا راوان تو خطیل شفائی اللہ دیو بخی خطیل شفائی بات ہوئے زویا غفلانے غزل تھا ہوئے بہت ہی آوش بے مورنے جب ایسا تو بابا تو یہ جی پختو بے بہتر دادا بے خ غزل دی ہوئے خوئے بہتر دادا چې په خپل مورنۍ ژبه کې شاعري وایي څنګه وایي چې په دې چې تا ته به ورو په اردو کې مشکلات راځي وایي ما ته به کوم مشکلات راځي زما مورنۍ ژبه اردو ده. نو یې بهتره دا چې په خپل مورنۍ ژبه کې شاعري کوو پای کې به ډېر زر شهرت وګټي ډېر زر روپو ګټي ډېر زر به د خلکو وپېژني او چې په بله ژبه کې شاعري کوي نو چې څومره وخت تېرېږي نو تکلیف به زیاتېږي. نو ما به هغه خبره ولیکو دا دایې نه پس زه پښتو ته راغلم سوچ وشو او دا یې پس با اردو سم کوبه کله کله د ځینو عالی ادب چې زموږ پښتو کم دی د هغې نثري که نظم ادایي ترجمې کوم اردو کې او د هغې نه علاوه کله کله پکې تخلیق کوم څه شی راشي ولیکم خو پښتو طرف ته زه راغلم او د هغې نه پس بیا باقاعده پښتو شاعري شروع. بالکل خبره وکړه چې د چا چای سو په کار چا سایډ لا چې مقام ترسیدل دي خپل مقام ترسیدل دي دا خو چې کوم سوچ واغځي ترسیدل دي چې موږ په معاشره کې څومره نوجوانان دي
ګاډي چې موږ نشته دا وو کې هغه د سره پیدا شو خپل سوال روان شي مخکې ګران وطن ګور څنګه سر خبرو کا دا غره په تاسو کوم چې نن سبا کوم خپل معاشره کې وګورو نو کوم انکه پیل سلیکشن کوو نو هم دا خپل تر وینې د بل چا ته پوسټ کوو چې دې په ځم دې سبب شته کنه سب دې ولې سره څه خیال یې چې دا پوسټ وکړل دی کنه مشوره خدا مشوره کې بد دشته مزاده چې رجحات ته قتل واړي چې ستا په خپل د زړه کم سبجیکټ وخی هغه ته تل واړي لکه څنګه چې بری ادب او ادب خپل رضا ولې کې بیا وسره ټول عمر نشي تیرول یا دا وکړي خپل رضا نه نو ټول عمر نشي کولای دا څه سبا خو نو په کار دا چې د خپل مشران او د خپل ملګرو د مشورولي یا خپل ډی بي سي وګوري چې پای کې کم سبجیکټ کې تخیل او دا غیر بلار لاړ شي پکار دار چې رجحان او رجحان خپل رجحان ته وګوري چې دی کب طرف ته زیات راغب دی کب سس کې دلچسپي دی بالکل سره خبرې به مخکې ګرانو کتونکو کوم څه سوچو کې سره نو ار یو شاعر دغه یا د حالات متاثر شي شاعر طرف راشي یا چا سره مینه تمره وږي چې هغه کې حالات ورسي خپل لیکل یعنی شاعري شروع څنګه راته وایي چې د څه وجوهات ته تاسو شاعر ته راغلي مخالف جنسی یا مطلب خویند روڑا یا بور پلار یا وطن یا خاورا یا سربستا یا نظریے سربدی میرے پیدا شی طاقت عاشق کی بازار ہوتا مجازی میرے سیدھا دا بھی آخر کتاب حقیقی بھی نہیں اللہ کا ذرا صحیح میرا پوڑا ہی دی سٹیپ بائی سٹیپ خلق دی اور پھر کیا غزہ تو رسی کہ قبضہ کی دا اصلی صلاحیت او اصلی مقام خود پاک کیا غزہ تو شرط دا دے چی صداقت ایو شیر باویل چی صداقت ورتا آتا دا برتا مکڑا دو رہیس ام خوبی دو پا مجنون مجنون کی اس خوبی دو صرف صداقت اب اخبال امینہ ٹیم و لارو دا زرد اخلاص اخبال امینہ کو بس صداقت بنیادی شہد ہے چل ول تقریب رکھی یو غر بلغر ارتو پڑتو او گڑی وڑی دا وزر کئی کر کے خلق کئی زر خلق یا کل یو سکی کل بل سکی لکہ دا چیلے جکل پاڑی پوری کل حالتا چکو کیالتا ہوں دا سیدہ گر بدا سیدہ تے جن بدا سیدہ رول واری چی کانسنٹریٹڈ چی تکل یو کار کے چی آخم پا اخلاص کے بیا دا غیر پس کد آگیر ازاد دا بکیر نو کار بے کولے شکر مخبل کار بخم پا اخلاص کے سر دا تو ہے چې د وس د وس پوری تاسو زیات کار په کوم طرف باندې کړل دي مطلب لکه څنګه چې ما خبر وکړل چې انقلابی شاعر هم ډېر کړل د مینه محبت شاعر هم ډېر کړل کوم طرف باندې ډېر زیات کار کړل دي لا په سیر کې به پوري نه درې شلې اباسی د بزل پات یو پلسته بل ای سب دری کړی دا چې دا به نقادان وای چې واسه کړی مطلب شاعری زبادری کتابونه چاپتی غرزګونه الوت او برام نو پای کې دنه نقادان ګوري چې ما په کې سړي کړی دي او کبه موضوع ده خو زما زیات تر اظهار دوستی ده بیا دا اینه پس قومیت ته مقامیت ته او دوستی ده بیا دا اینه پس قومیت ته مقامیت ته او دا هغې سره سره روحانیت او ثقافت او تاریخ پکې په یو رنګ کې شته نو پایې کې اته کتابونه د نثر دي پایې کې څه ترجمې دي څه پکې تخلیق ده او دا درې د شاعرۍ دي نو په شاعرۍ کې چې کوم څه مضامین دي د وخت چې کوم دور کوم تصویر کشي ده بس هغه به کړې ده شاعر د خپل دور عکاسي بالکل بالکل چې دې کې څه شوي دي بس هغه پکې پراته دي بالکل سر پروګرام مخ پر وړاندې بوزو نو مینوال په هر یو ټیم کې ستاسو د شعر او د غزل په تمه ناست وي زمونږ د مینوالو سره بس شریکوي بس صدر غریبي چې په لاس راغله ستاسو د قربان ده وګبه د ګله وګبه د ګله د بلبلو نه به شور واخستو وګبه د ګله د بلبلو نه به شور واخستو حال شاعر شو چې د حسن نه به پور واخستو وګبه د ګله د بلبلو نه به شور واخستو حال شاعر شو چې د حسن نه به پور واخستو او مینه کا اور دے حسن هم تر نه سکم خور دے مینه بینہ کا اور دے حسن ہم ترے نہ سک کم خور دے زبا کا اور پا برخ راغ ہے تاو بور واغستو دیر خاک زبردست او ستا تصویرو نہ بے سیزل ستا تصویرو نہ چھ بے وہ سیزل ایری بے خکل کرے ستا تصویرو نہ میں چھ بے سیزل
ستا تصویرونه به چې وسېزل ایری به خپل کې زبا چاودل شډ دد الټ کور واخ ډیر او سوق خوبوي چې کرایش په زبا لارې ساری سوق خوبوي سوک خوبوی چې کرایش په با زبا لارې ساری رقیب زبا د کور په خوا کې زال لکور واه واه ډیر ښه ډیر او چرته یو خکلی به د بیل خزانه لوټ کړي چرته یو خکلی به د بیل خزانه لوټ کړي بعد هر خکلی د تاوا دیو په سلور واه ډیر ښه وګبه د ګل دا د بلبل له به شور واخستو هله شاعر شوب چې د حسد نه به پور واخستو ډیر مهرباني سر گرانو گتن کو سر نہ ببل پختنہ ہم کو دیر سوال نم ذہن ترازی اور دیر وائٹ دیر زیاد خبری سا سر ہو کہ وقت کمی دو وجنا دمر سوال کلا شو سر کمنگ و گورو نو پختو ادب مانی پختو مانی ڈیر زیاد غلط غلط خلق راغل دے د پختو بجے بے ڈیر زیاد کار کلے دے او غنی خان بابا شو رحمان بابا شو تاس شو ڈیر خلق راغل دے او پختو مانی ڈیر کار کلے دے کمنگا پخپل پختنو معاشرہ مانی و گورو یا دا منگا د دے موازنہ د نور معاشرے سر و کو نو منگ ڈیر زیاد رست پاتی سر د دے پشا مانی سو وجوہات تاسی دی نور معاشرے سر و کو نو منگ ڈیر زیاد رست پاتی سر د دے پشا مانی سو وجوہات تاسی دی چی داغے د وجنہ منگ پختانہ پر مختگ نہ کو مخ کے منگ نہ زو امنګ هو سوم هغه کینی بوزونه بل تاتو هغه خپل ارسم رائټینګ کلی سره روحاني تور کوي روحاني تور خو بوګ ډیر بخ کې تدی هو بادي تور پتا سو وای چې روس ته پاتې دو بادي تور خل قابود اعلی ترقی کوي چې داغي پلاس کې اختیاري دای سره خپل وطن دی داغي خپل نصاب دی دای خپل جبې دای خپل ثقافتی دای خپل تهذیبی دای خپل تبددی او داغه د وده د پاره کار کیږي نو بیا هغه بخ پوڑا دزی خو چې کوم قابودا اختیار نه لري نو دای سره دا مسئله کیږي نو د ټولو له ربې خبره خدا د چی زبا بچې په دسابی توګه د خپل ذات نه لري بالکل یو دوی به دا چې میډیا ستا هغه میډیا رښتیا چې ستا د ثقافت د وده د پاره کارو با شعور په شعور شعوري توګه کارو بالکل ته دې نه علاوه چونکه حالات هم داسې تیر شو په دې ستا په دې سیبه باندې لکه افغانستان دی او پاکستان دی په دې سیبه باندې چې څومره پښتانه اوسیږي په دې باندې د تیرو څلوېښتو کالو نه جنگ مسلط دی بالکل نو چې کله جنگ یې چرته نو هلته اقتصاد هم وده نه کوي هلته اخلاق هم دی هلته ثقافت او روایت هم سر خوري هر څه تباه او برباد شي نو د دې وجه نه تا له ټول نه غټ نقصان جنگ در کوي دا غیر پس چې ستا اقتصادي حالات ښي نو ته به پرمختګ کوي او اقتصادي حالات هله ښه کیږي چې امن او آبادي بالکل نو دا په کار دا چې امن او آباد شي بل دا چې په پاکستان کې او په افغانستان کې اوسیدونکي پښتانه که هر سو عزیزان دي خو په منځ کې یوه کرخه خوشته ده دو وطنونو بیلو بیلو استوګن دي نو هغې له دا په ذهن کې ساتل پکار دي چې د یو بل سره تعلقات د یو بل سره مینه لازمي ده د هغې نه علاوه بله هېڅ لاره نشته خو د دوی دواړو طرفونو روزګارونه کاروبارونه هر څه چې دي هغه د امن سره تړلي دي نو چې هلته هم امن وي دلته هم امن وي نو هله به حالات ښیي کابل نه نو دا خبره علاوه اقبال یو ځای کې په یو شعر کې ویلي چې یاره افغانستان چې دی دا داسې دی لکه د ایشیا زړه او چې زړه بې قراره وي نو ټول وجود بې قراره وي نو ټوله ایشیا بې قراره ده دغه جنگ د لاسه سر بل باچا خان بابا کوم کتاب او زما ژوند او جوجه هغه ما کتون باقي هغه لیکلی چې د کوم قوم نسبولین یو نه هغه قوم ترقې نشي کولای بالکل سر دغه وجه کې دی شي بالکل داسې د باخ تاسو ته ارزو کو کرے چې وطن چې کلی داغي ټول د وطن او هیواد او دولت داغي د ترقې د پاره کار کوي خو بیٹی کی او کدا غسی دکیږي د چې دا جګوره او دا دغه کووډ راغې او پکې او دا په ذهن کې ساتل پکار دي چې د یو بل سره تعلقات د یو بل سره بینه لازمی ده دا غیر علاوه بل هیڅ لار نشته خو د دوی دواړو طرفونو روزګارونه کاروبارونه هر څه چې دي هغه د امن سره تړلي دي نو چې هلته هم امن وي دلته هم امن وي نو هله به حالات ښیي کابل نه نو دا خبره علاوه اقبال یو ځای کې په یو شعر کې ویلي چې یاره افغانستان چې دی دا داسې دی لکه د ایشیا زړه او چې زړه بے قرار وي نو ټول وجود بے قرار وي بالکل ټوله ایشیا بے قرار ده دغه جنگ د لاسه سر بل باچا خان بابا کوم کتاب او زما ژوند او جوجه هغه ما کتون باقي هغه لیکلی چې د کوم قوم نسبولین یو نه هغه قوم ترقې نشي کولای بالکل سر دغه وجه کې دی شي بالکل ابدا سي د باخ تاسو ته ارزو کو کرے چې وطن چې کلی داغي ټول د وطن او هیواد او دولت داغي د ترقې د پاره کار کوي خو به ټیکی او کدا غسی دکیږي د چې دا جګړه او دا دغه
کووډ راغی او پکې دا قسمه قسم او ډېګي او زلزلہ او سیلاب او دې ټول خلک ګډوډ کړي دې ټول نظام خراب کړ. بالکل سر په اخر کې زمونږ دغه سوال زمونږ چې کوم مینوال داس په دې وخت کې ګوري ډېر زیات خلک تاسو سره مینه کوي ډېر خلک هم پیژني سر هغه ته په اخر کې څه پیغام ورکول غواړي؟ هغې ته دا وایم چې پښتو وایي پښتو لولئ پښتو لیکئ او پښتو کوئ. که چېرې موږ سوچ وکړو زموږ ترقی د دې نه بغیر امکان نه لري چې موږ خپل اصلیت دی ببره راوستی. که موږ ځان هیر کړو نو خلک به موږ هیر کړي. بالکل ګرانو کتونکو د سر یو ځل بیا ډېر زیاته شکریا ادا کوو چې موږ له خپل قیمتي وخت راکړو زموږ د پروګرام برخه ویسه جوړه شوه. ګرانو کتونکو دغه شان پروګرامات به ستاسو لپاره کوو د دغه شان سلیبریټي به ستاسو مخې ته راوړو او د هغه ژوند به ستاسو مخې ته ږدو. سر یو ځل بیا ستاسو ډېر زیاته مهرباني. ګرانو کتونکو په دې وخت کې زموږ پروګرام وخت سر ته رسي د بل پروګرام پورې موږ لاره کې اجازه الله پامه.